بخون کې او مهربان رب دی. ډېرو عزتمندو قدرمندو مشرانو همزولو باشعورو اندرانو پښتنو ستړي مشئ په خیر راغلئ هر کله راشئ. زه تاسو ټولو ته ډېر په مینه او ډېر په عزت ډېر په احترام په خیر راغلي وایم او ستاسو د ټولو ملګرو د طرفه خپل ډېر خوږ او ډېر ګران مشر په پښتو او پښتونولۍ باندې مین د پښتنو دپاره تاسو پدر ډېر کار کړی دی ښاغلي محمد حسین خلیل صاحب ته ستاسو د ټولو طرفه ستړي مشئ وایم په خیر راغلئ هر کله راشئ ستړي مشئ. دا وړوکې غونډه کې پرویکاره تقریب زمونږ د ملګري اسد په ډېر لنډ تنګ وخت کې راجوړ کړ. زه د خپل ډېر خوږ او ډېر ګران مشر ښاغلي تاج انور اجاز خټک صاحب ډېر ممنون مشکور یم د ممتاز صاحب د اماراتو د پښتو ادبي ټولنې چې هغې په دې کې شرکت وکړو په خپل راتګ د پروګرام دروند کړو دې ته ښکلا او بخله ستاسو د ټولو ملګرو شکریا ادا کوم. د پروګرام شروع به مو د الله تعالی جل جلاله د پاک نوم نه وکړو. تاسو ته به خواست کوم چې هغه تلاوت د کلام پاک نه باقاعده دې ته وکړم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. ډېره مننه تاسو. دا زمونږ او ستاسو ټولو لپاره ډېره خوش قسمتۍ خبره ده چې موږ په یو داسې پروګرام کې ناست یو چې زمونږ ډېر خوږ او ډېر ګران مشر چې د پښتنو په تاریخ د پښتو په ناولو د ادب د تاریخ په هر اړخ باندې ډېر کار کړی دی. خو د بدقسمتۍ نه هغه د پښتنو مخې ته یا د خلکو مخې ته صرف پښتنو د کتاب سره د لوستې سره هغسې رشته نه ده څنګه چې پکار ده هغسې تړون هم نه لري. نو د هغه د کار نه زه خپله دلته کې دلته خبر شوم چې ټول لوی کار دی لس ناولې لیکلي دي د پښتنو په تاریخ یې څه کتابونه لیکلي دي او صرف دا ستړي دلته نه راکړي بلکې په ټوله دنیا کې ورپسې ګرځېدلی دی او یو یو څیز راغونډ کړی دی د پښتنو د تاریخ په حواله باندې په لندن کې په امریکا کې په نیویارک کې تاسو ته پته ده هغې ښارونو ته خلک د پیسو ګټلو لپاره ځي او دې ستر انسان تللی دی او د پښتنو په تاریخ باندې تحقیق کړی دی او هغه تحقیق یې بیا راغونډ کړی دی او بیا د کتابونو په شکل کې لیکلی دی. دا ډېر لوی کار دی دا وړوکی کار نه دی. نو زه د خپل طرفه او ستاسو ټولو ملګرو طرفه ډېر ممنون مشکور او خواست کوم چې خپلې خبرې دې وکړي. بیا که چا ملګري څه سوال وي تاریخ په حواله باندې نو هغه ته به اجازه دي چې خپل سوال وکړي. داسې یو نصیص کوو نو مخې ته به ډېرې خبرې راشي زموږ ذهن ته به هم ډېر راشي.